بسم الله الرحمن الرحیم. راځو او خپل ډیټابیس را خلاصو. په دې کې موږ په کیوري باندې کار کاوه او په کیوري کې موږ کار کاوه په کوم یو باندې ډیلیټ باندې کار کاوه. نو اوس راځم او درته وایم چې ډیلیټ کا کوم یو ډیلیټ کا. زه ورته وایم چې څلورم نمبر آی ډي والا ډیلیټ. نو دلته زه دغه رن کوم، ماته څه وایي you are about to delete two rows. دغه کې موږ تکرار کړي وو پرون که نه، نو دوه به یې ډیلیټ شي. نو اوس راسه ایډمیشنز ټیبل کې وګوره 4 څلورم نمبر نشته، شپږم نمبر ډیلیټ کوم. دا زه رقم ډیلیټ کوم. ګورم دې باندې زه یو بله طریقه اپلای کوم. هغه څنګه چې دا زه داسې کوم، دغه ځای کې ورته لیکم enter your ID please چې ته ډیلیټ کړي. زه اوس رن کوم چې دا څه وایي، دا اوس سیو کوم. دا ډیلیټ کولو لپاره جوړه F12 سیو کړه delete by ID. دا بند که اوس راسه ID باندې کله هم چې تا ډیلیټ کوه دې باندې کلیک کړه. نو you are about to delete run a query that will modify data in your table. Yes. کوم نمبر آی ډي ډیلیټ کړي ورته شپږم نمبر ډیلیټ کړه. اوکې یا چې دوه به ډیلیټ شي. راسه شپږم نمبر کې وګوره هغه هم لاړ. دا د ډیلیټ هغه کیوري. بیا راځو نو زه دغه ټیبل بیا را اخلم. یونین اتحاد ته یې له دوو نه یې جوړ کړ. کراسټیپ کې وروسته کار کوو. خو یونین کې چې تا کوډینګ نه زده ته کار نشي کولی. اس کیو ایل کوډینګ لیکنه زده کار نشي کولی. همدا رقم دې بیرته زه ډیزاین ته ځم، که یونین هغه ته ځم سلیکټ او بیرته پاس ترو. دې لپاره هم اس کیو ایل دی باید چې زده وي او ډیټا ډیفینیشن لپاره دې باید چې کوډینګ زده وي د اس کیو ایل. که نه وي دې زده نو بیا نه درته کوي. کراسټیپ ته راځو. خو راځم نو د شو ټیبل مثال کوم ټیبل راغلی، ټیبل مثال اول چې کیوري را خلاصه کړم دا ښکاري که نه. نو که بیا دنه بند څه ده له دې ځای بیا ښکاره کولی شي. انزرټ رول د دې کلیک کوي یوه رو انزرټ کوي چې په هر ځای کې دې کلیک کړی، یا ډیلیټ کوي یوه رو، یا بلډر د دغه نه وروسته انزرټ کالم یو کالم اضافه کوي، یو کالم ډیلیټ کا وغیره وغیره چې څومره هغه دي او دې ځای کې کولی شي. مهم شیان چې په دې کې هغه دي دا کیوري د استعمال ده. نو موږ څو قسمه کیوري ویله، سلیکټ، میک ټیبل، اپینډ، اپډیټ، ډیلیټ. دغه کې کار نشو کولی ځکه چې اس کیو ایل دې نه ده زده، کمپیوټر ساینس والا کار دغه. کراسټیپ ته راځو. کراسټیپ دلته هم شته خو دغه ځای نه کار ډېر مشکل ده. کې راځم او زه ټیبل ون یې وارې ګورم، ورته وایم چې دغه صحیح د ټیبل ون نه یې جوړوم او په دې کې ځمه د هغه له لارې یې جوړوم، د کیوري ویزرډ له لارې. کراسټیپ څه شوه، دغه ده. اوکې ښایي د کوم ټیبل نه یې جوړوم، ته چې ټیبل ون نه یې جوړوم. نیکسټ دلته پوښتنه درنه کوي، زه بیا ځم. اول به کیوري انتخاب کې کومه کیوري استعمالول غواړي، له ټیبل نه یې جوړوي، کیوري نه یې جوړوي، که له دواړو نه. ته زه ټیبل نه جوړوم، ټیبل ون نه. نیکسټ په دې کې کوم فیلډونه راواخلم، ورته وایم چې نیم، پروګرام، فی، صحیح څه بس آی ډي ټایم راخله. نیکسټ بل چې ته په دې کې څه وایي، یو هیو سلیکټډ ټو مینی فیلډز فار یور رو. دا رو هیډینګ و، زه به داسې دا بوځم په رو کې چې غواړي هلته دا کیوري داسې جوړېږي چې دغه طرف به مو ته انتخاب هغه طرف هم
کالمز به هم ته ورته انتخاب دی دلته څه وایي which fields values do you want as row heading row heading کې ورته نیم غواړم next وای نه اورېده اوس یې واورېده which fields values do you want as column heading column heading دی ورته چې پروګرام وي next کا ښه بیا درته چې what number do you want to calculate it for حساب یې درته کوي لکه موږ به په هغه کې په ایکسل کې کار کوو په پیوټ ټیبل باندې چې په خپله به د هر پروګرام حساب ته وکړو ته هم چې فیس راته چي که اوسط یې مه معلوموه راته جمع یې که سم هلته موږ استعمالوو که نیکسټ نوم څه ورکوه نوم ورکوه او ډایرکټ کیوري راته وښیه که ډیزاین ته چې ته هم چې راته ویې ښیه دلته که ته فکر وکړې حساب دی دلته نوم څه او دلته یې ټوټل څه ګډ وډ ده اوس دلته د پروګرامونو نومونه دي خوند یې ونه کړ زه راځم دې کې به اوس ډیزاین ته لاړ شم اوهو رد شوم زه د ټیبل ډیزاین ته لکه چې لاړم د دې کیوري ډیزاین ته زه ځم کیوري ډیزاین کې دلته وګوره رو هیډینګ کې دغه ده او کالم هیډینګ کې پروګرام دا سره بدلومه ورته وایم چې داسې کار وکړه دغه کالم هیډینګ کا او دا چې ده دا رو هیډینګ بیا یې رن که وګوره اوس صحیح څه که اوس هم لا نه ده صحیح مجموعه یې لا نه درته ښودلې صحیح ده که نه ښودلې ده په اکسس کې یو کس ده ان اکسس 1600 فیصده 1600 په اکسل کې کسان ډیر دي 5200 یو دوه درې څلور مخ تفصیل ارسه چار څومره یا ټولې جمع کړي دي همدا رقم یې دا نور هم جمع کړي دي او د ورډ هم ګورئ اضافه دي 300 څوار دی یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه نفر دي ووارې 900 دی کېږي 6300 نو دا د کراس ټیپ کیوري وظیفه ده چې دا رقم خلاصه د هر یو ته راباسي نو کیوري چې وه راځم د دې بل لارې اوس ته هغه کومه سمپل کیوري اوکې نیکسټ کا په دې کې په شي باندې ته پیدا کول غواړې ته چې آی ډي باندې نیکسټ کا او ټیبل 1 کیوري کوم آی ډي خو دلته ګوره موږ نه سور کولی هغه رقم خوندور نه ده لکه څه رقم به چې هلته موږ په خپله خوښه سیټینګ کوو له دې وجې مې هغه مخکې درته وویلې هم نیکسټ کا او فینش یې کا نو تا دې صرف آی ډي د ټولو وښودله دلته که ته نیم ورته انتخاب کړې نوم که ټول ورته انتخاب کړې ټول کسان به درته ښیي مثال فیلډونه صرف انتخاب مشخصولی نه چې کومې آی ډي نفر غواړي بیا راځم دا سیو کوم نو که سیو سوله په خپله راځم د کیوري ویزر ته فاین ډوپلیکیټس تکراري کې پیدا کړه اوکې په کوم ټیبل کې په ایډمیشنز کې تکراري شته که نه نیکسټ یا په کوم فیلډ باندې ګورې ورته چې آی ډي چې بس تکرار شوي وي نیکسټ کا او ډو یو وانټ د کیوري ټو شو فیلډز ان اډیشن ورته چې و دا نور ټول وښیه نیکسټ کا او دا فینش کا دا ټول تکرار شوي دي تکرار دي که نه دي نمه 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 اتمه اتمه اومه اومه دومه دومه بل اول تکراري ټول درته وښودل بیا راځو بله کیوري چې کومه ده د ویزر له لارې هغه ده فایند انمیچ کیوري wizard خو څه وایي this wizard creates a query that find records rows in one table that have no related records in another table دا چې کله موږ ریلیشنز وایو اړیکې پکې ووایو چې اړیکې څنګه جوړېږي دغه نه وروسته دې باندې کار کول اوس که لاړم چې داسې مشخص صحیح استفاده نشي تر کولی ځکه دې کې اړیکې نشته نیکسټ که زر فینش ګوره چې ونه ښودل ځکه چې اړیکې نه دي جوړې د دوه ټیبلو ترمنځ کوم موږ انتخاب کړي نو دا وه کیوري او د هغه استعمال په ټیبل کې یو مهم شی سته هغه به انشاءالله که ژوند بیا بله ورځ وایو خو کیوري د تا څنګه سوه ختمه سوه په دې کې موږ چې ویلې ټیبل کیوري فارم ریپورټ میکروب کې پاتې سو میکرو باندې به انشاءالله که ژوند بیا سبا به اول په هغه کې کار ته په وکړم ټیبل کې یو مهم یو شی د هغه باندې کار ته وکړم د هغه نه وروسته بیا چې کوم دا په میکرو کې کار شروع کړو کار به انشاءالله سبا شروع کړو بټنې څنګه پکې جوړېږي میکرو نه موږ اکثره بټنې جوړو لکه څنګه چې په ایکسل کې په ایډوانس فلټر کې بټن جوړ کړی دغسې دغه هم جوړولی سو څنګه جوړېږي د هغه کې خو کار لږ یو رقم په ایکسل کې په دې کې بیا لږ مختلف تر دغه دې باندې به انشاءالله که ژوند بیا سبا کار